زړه شوې خفا په دې یم چې پردي مارغان دي خورینه زه یې د ګوره راوباسم د زنې سر ته یې چنجي ورسېدنه یې د جانان قبر ته ولاړ یم پورته به نشم که پرې ښکته شم میانه تسلي مه راکوه یاره لاسونه راکه سمندر مې ډوبوینه او په شیش محل کې مې زړه تنګ دی ماته د یار جونګړه وښایې چې زما بیبي د کور کارونه غواړي ترانه غواړي په لکریزو سره لاسونه ترانه جنګ د سترګو غواړي مور د ناري وهي تنور لمبا کونه پس جاړې څوک پې وایي تهمتونه د کشري رورې واده دی د ګډېدو سره ملکونه تاویینه یې څه توپاني خندا دې وکړه زما د زړه برج دې نسکور ونړاونه د قچرو په دروازه کې زه ورته ګورم یار باندې مې خوا کې زینه یې کافر ورکا د وخت وشو کلمې وایم پسې کلې لټومه ما د خدای د پاره پرېږده لکه سایه راپسې مګر زلالیا یې تاج د حسن په سر پروت دی ځکه یې درته سلامې ولاړه یمه رب مین که په شیرینه مومن خانه لاسې واغستو د ملک مسافر شو ورځې ډېرې وویستې په هندوستان یوه ورځ د معشوقې په حال خبر شه د ژوند خندا مو شریکه د ژوند ژړا ته دې یوازې پرېښودمه یې زړګي سترګې پټې نه جانان په ډېرو شوګرو موندلې یمه توره وه مخته مې ګوره که د غلیم سر دې خطا کوګرمه یمه اخر دې سپین مخجل وګر شو خوبان د مصر دې دیدل لراوزینا اخر پختو د شرم وکا پړې په غاړه چې د مور او پلار لزما د ګاونډیانو لاټین غواړم په توفاني سیلې کې یار پسې وزما حالا زما جانان خبر کړي په تورور بل مې سوداګر چکر وهینا ہے
خاموشي دا لاله می مړ د خلق ما